پیخور خار د مختلفو تعلیمی دارو جنکو طالب علمان هم د پښتنو شپږ زره کاله پخوانی تاریخ را ژوندی کړی دی. د پیخور خار فرنټیر وومن ګزرز کالج کې د پیخور یو شمیر تعلیمی دارو سره تعلق لرونکو جنکو د روایتي جامو اغوستو سره سره د جوارو ډوډۍ، د کیسه خانې تاریخي قهوخانه، مختلف قسمه روایتي خوراکونه، رباب منګې او د نورو ډیر یو شمیر سیزونو عکاسي په ډیر ښکلي انداز کې کړی ده. د پښتني کلتور په رڼا کې د ژوند شریک ملګري خپلو هلو ځلو ته څرنګه دوام ورکوي. د ماشوم پالنه هم د یوې کلتوري زانګو نه څرګندېږي چې د دغه ماشوم جړه په خندا او یا په خوب د دغه زانګو په ذریعه څرنګه په اسانه کېدای شي. بس ډیګري کالج نه ما تعلق دی او زه چې کوم د ساوت وزیرستان نه یم. دا ډریس چې کوم دی د ساوت وزیرستان دی. دغه ډریس مې د شادي او مطلب غم او خوشي دوه سره موقع شي وغندي اور دغه 40 گز کپڑا اور 92 تولے چاندی لگی جی جی بالکل چکم ہمیشہ کیم کلی والا خلق وی آغا دغه پکور غا کی اوغندی خو چونکه دا چکم خلق سیٹی طرف ته پنڈی جی بیا آغا کلا کلا سپیشل اوکیشنز غا بندی اوغندی دا خرچہ خو بده بندی زیات رازی خو چونکه دغه د مونږ خپل روایت ته مونږ خپل روایت خو کله به هم نشی پرش ولای